بسم الله الرحمن الرحيم نننه چې بل ورپسې زموږ سره د هیومن امپیکټ په بایوډایورسټي دا غوښنه پسته کوم زموږ سره ټاپک ته نو هغه دی ډیفورېسټېشن کازز اینڈ افیکټ اوس ډیفورېسټېشن زموږ سره کازز او دا غي افیکټ او دا غي امپیکټ چې کوم دی هغه زموږ سره څنګه څنګه دی ولې موږ ډیفورېسټېشن کو ډیفورېسټېشن وایو ته موږ خو مخکې خبره کړې وه اوس پکې دا ټاپک دوباره بیا راغی نو ډیفورېسټېشن ډیفورېسټېشن زموږ سره د دوو ورډ نه جوړ دی ډی او فارېسټېشن ڈی مین ریموول اور فارسٹ مین ٹری دا ریموول آف ٹری از کال ڈیفارسٹیشن اس ریموول آف ٹری فرام فارسٹ اس دا جنگل نے جی کم دینو ونی کٹ کول یا ریمو کول دیتا منگو سو وایو ڈیفارسٹیشن ہوتا وایو بل ڈیفینیشن میں سنگ کی کلیئرنس آف فارسٹ فار لینڈ دا زمکی دا پارا اچھے خزم سرم جنگل پزما کا باندھی ہو لکھا دا دا تیار زمکی دا پارا چھ بھائی باندھ منگا کور جوڑ کو انڈسٹری بھی جوڑ کو ایگریکلچر لینڈ بھی جوڑ کو داغے دا پارا چھ کلا منگا ونی کٹ کاؤ نو دیتا منگا سو وایو دیتا وہ منگا وایو ڈی فارسٹیشن ہوتا وایو ہاں اس زمنگ سرا میجر کازز دا ڈی فارسٹیشن میجر کاز شے دے جی دا آگے سر باز زمنگ سرا دا یوزگی لاس آف بایو ڈائیورسٹی بی ڈائیورسٹی مامی لکھا دے دا بی ڈائیورسٹی نا مطلب دے بایو ڈائیورسٹی بدا یو ایریا چکی گی آگا با زمنگ سرا لاس کی گی اس نیچرل فنکشن نیچرل فیکٹریز آف پروڈکشن آف آکسیجن اس جنگلوں نے چکم دی کنا دا زمنگ سرا دا آکسیجن پروڈیوس کول دا پارا یو فیکٹریز دی ایک شو دل دیکھو تمہاری کلیم دی چھے نیچرل نیچرل فیکٹریز پر پروڈکشن آف آکسیجن دا زمنگ سرا سوشے دی دا زمنگ سرا فارسٹ دی ٹھیک شو ہاں بل فارسٹ چکم دی زمنگ سرا سوشے دی ہیبیٹیٹ ٹو وائلڈ لائف وائلڈ لائف ہے چکم دی نو جنگلی زناوران لا ونو لا بوٹو لا دیلا ہیبیٹیٹ چکم دی نو سوک ورک ہے دا والا فارسٹ ورک ہے سورس آف فیول اس سورس آف فیول مطلب دار جے دین زمنگ دا ٹیمبر ملاوی گی دا منگا سوزولی ہم چھو دا خپل فرنیچر دا پارا دا پلون دا پارا دا ڈفرنٹ سیزن دا پارا چکم دینا منگا ٹیمبر چکم دینا آگا یوز کو آلسو پرووائڈ ریکریشن ٹو مین اس دا دین علاوہ فارسٹ چکم دینا ریکریشن ٹو مین نسو مطلب دے چی دے دا دے زنگل نا دا زان دا پارا دوبارہ سیزن چکم دینا آگا دوبارہ دوبارہ مسو کولی شی ریکریٹ کولی شی ہاں بل زنگلوں نے سی چل کے چی کنٹرول فلڈس زنگلوں نے چی کم دے نو دا سیلا پنرا چی نرازی دا گی کی زم سر اڈیو وٹ ہیلپ چی کم دے ناغا زم سر وقت ہے پریونٹ فارمیشن آف ڈیزرٹ اس چی کم دے سمر زنگلی نو آلتے کی با ڈیزرٹ نو جوڑی گا چی ڈیزرٹ جوڑی گا ناغا تکی بیا سورا جی فوڈ سے سیکرسی برا جی مطلب دا فوڈ کمی چی کم دے نو قات پرا جی نو دقا ہم زنگا زنگلات سی چل کے آغا مونگا بچ کے اینڈ کیپ دا ایئر کلین او بل جم سر چل کے ایئر چکم دینو آگا کلین کے اس جمون سر بل یو خاص کر دے سیشے دے چی فارسٹ چکم دینو آگا جمون سر یو ذریعہ دا چی داغی پزد پی کم جی کے دیر جیاد فارسٹ ہی نو آلتی کی بتا سکور آلتی کی با دیر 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 پریسیپیٹیشن یا رین چکم دینو آگا با جمون سر کی ہاں ریزن آف ڈیفارسٹیشن اس ددی وہ جیسی شے دا خلے پولی ڈیفارسٹیشن کے فار لینڈ جسمے کی دا پارا چھ پاگے بانی سو جوڑ کی پاگے بانی ہاؤسز جوڑ کی پاگے ایگریکلچر لینڈ چھ کم دن اگر بھی جوڑ کی پاگے کی روڈ جوڑ کی اس فاسٹر پار گریزنگ زناورو دا خوراک دا اگاوہلو دا پارا یا دا وی دا کرجیدو دا پارا چھ کم دن لینڈ چھ کم دن خلقو تا پکاری انو زکا دا ڈیفارسٹیشن کے بل دا سو دا پارا فار فیول ٹیمبر دا مغالٹی خبر اکڑا فار ایزی کیش دا ایزی کیش نا مطلب سو شے دے چی ونا یو ونا چی کم دینو اگر پا زنگل کی کٹ کا او بغلا باندی دا فارسٹ ڈپارٹمنٹ نا بغلا باندی دا حکومت نا بغلا باندی اگر خرچ کا نو تا با ایزی پیسے ملاوی ملاوی چی لکا فار ایزمپل یو ونا چی کم دینو اگر لکا پا 20,000 روپے دا تی بغلا باندی کٹ کا پا 10-12-15,000 روپے دا نا جسی کسانش تا چی اگر دینو اگر ایزی آخری اس دا ڈی فارسٹیشن دوم سر ایفیکٹس چی کم دینو اگر سشی دی دا ڈی فارسٹیشن دا ونی چی کم دینو لیڈ ٹو سویل ایروجن سویل ایروجن مطلب دا رہی چی کلا سیلاب راشی او په یوزی باندې ځنګل نه کنه نو هغه بر ځان سره هغه ځمکه چې کم دی نو هغه وړي نو ځمکه خاوره نن لاړه نو فصل پکې هم بیا نه کیږي ډیسټرکشن اف هابیټیټ اوس دا زموږ سره بشو کیږي دا ڈفرنٹ آرگنیزم دغه هابیټیټ بشو کیږي هغه ډیسټرکټ کیږي هغه ختمیږي ایکسټینٹ اف سپیشی چې سیلاب راشي په هغه کې سپیشیز وغیرہ اوسي اوسي نو هغه بر ځان سره سکی ګوداوی انډی دی ګوداوی هغه په خپل دی هغه بر ځان سره ویسي نو هغه زموږ سره به ایکسټینټ شي فلڈ بداغی د وجنه بشو راځي چې سیلابونه چې کم دي هغه ډېر زیات راځي کلایمیټ چینج به زموږ سر کېږي لکه کلایمیټ چینج مطلب دار چې لکه یوځي کې د ځنګلونو چې کله نه یي نو بارانونه بنه کېږي نو هواګانې بنه چلیږي نو نه چلیږي نو داغي کې به کلایمیټ چې راځي داغي په ماحول کې بشو کېږي هغه ماحول کې به زموږ سره چینج راځي او دا د انسان لپاره نقصان دی
एंड डिजर्टिफिकेशन. उस डिजर्टिफिकेशन शू तवे द कन्वर्जन ऑफ फॉरेस्ट इन टू डेजर्ट इज कॉल्ड डिजर्टिफिकेशन. बल जो सर सुखी की इंक्रीज बराजी ग्रीन हाउस गैसेस की कार्बन डाइऑक्साइड चिकम दे जो सरा द ग्रीन हाउस गैसेस की सुम रदी कना कार्बन मोनोऑक्साइड दे कार्बन डाइऑक्साइड दे नाइट्रोजन मोनोऑक्साइड दे नाइट्रोजन डाइऑक्साइड दी द सुम र गैसेस चिकम दी नु पदी की बजुम सर सुरा जी पदी की बजुम सर जियात वाले चिकम दी नु आगा बजुम सर रा जी बल अब की खबर दे जी जम सर पके दे द एफॉरेस्टेशन एफॉरेस्टेशन दे रीफॉरेस्टेशन दे व्हाट इज एफॉरेस्टेशन व्हाट इज रीफॉरेस्टेशन. एफॉरेस्टेशन मतलब दा त देता वे कना चि क्रिएटिंग न्यू फॉरेस्ट एक पयोजी की जंगल चिकम दिन अगर निश्चित रहे तो वो निरा वाले तो खून निरा वाले पाग जगी बांधी नवी बूटी चिकम दिन अगर नाल के जागे ने जंगल चिकम दिन अगर जोड़ते. व्हाट इज रीफॉरेस्टेशन नो री मीन दोबारा पयोजी के जंगल हर कुछ वो नहीं वह हली वे और आगा भी आता दोबारा दा गए ख्याल उसा तो आगे तदी उबुआ आगे नबाड़ चा पे रखो आगे तरी जनावर और इंसान चौक न पे खोद लो आगजे बाकी की तू नवी चिकम दिन आगा तो सबूत नाल ना के खुद आगे ख्याल सातल शोरों के दागे नागा वापस जंगल चिकम दे आगा जमु सर जोड़ छी मुद्दा वो जमु सरा द डिफॉरेस्टेशन काजेज वालों दागे इफेक्ट्स वालों आगा मंगोवेल उम्मीद धरम तास्कुको शुभ अल्लाह पाऊँ.